روغ جوړ او صحت مند اوسېږي. راځو د ماڼوګلې د ناولګې په دوهمه برخه باندې پیل کوو. د ناول پیل او هغه داسې چې یوه ورځ ماڼوګله او د هغې همزولي نیازه سلګۍ او للما زیارت ته تللي وي او هر یوې د الله پاک نه څه نا څه غوښتل او خپل د نیاز مزه یې په هغه ستنه کوم چې په زیارت کې یو لور ته خخه وه وتړل. خو نن خدایزاده ولې د ماڼوګلې په خوله کې کومه دعا نه برابرېده او نه پوهېده چې د الله جلجلله څخه څه وغواړي. للمې یو مزه یې د هغې په لاس کې ورکړ او ورته یې وویل دا واخله او هلته یې وتړه که خدای کول ستا مزه یې تړلو سره به خدای ګل اکا ته ښکلی زوم ورکړي. له دې سره ټولو په کړس کړس وخندل خو ماڼوګلې ورو شانې نری مسکا وکړه او هیڅ یې ونه ویل. په دې ورځ د جانان په زړه کې یوه ورکه بېقراري وه. د فایز آقا د لیدو په تکل له کوره راووت خو پټي ته په رسېدو سره یې فایز آقا هلته ونه لید. ګمان یې وکړ چې زیارت ته به تللی وي ځکه دا دوهم ځای و چې د فایز آقا به پکې لیدل کېده. بې اختیاره قدمونه د زیارت په لور پر وړاندې تلنه شول لکه چې څوک یې په بله بهانه هلته غواړي. ده هم د ځان سره ویل چې ګواکې هلته به څه شیبه واړوي او ښه به شي. زیارت ته د رسېدو سره په آرامه او راحته قدمونو سره پاس د ورختو په حال کې و چې بلخوا هلته د ماڼوګلې همزولو د ماڼوګلې د ځورېدو په تکل د زیارت شاته پټې شوې وي چې ګواکې دا یوازې پاتې شي نو څه به کوي. د ماڼوګلې په لاس کې د للمې ورکړل شوی مزه لا هماغسې پاتې او په ناغوښتلو قدمونو د ستنې خوا ته ورغله. خو ورو یې د ټیکري پیسکه ته لاس کړ او د پلو غوټه شوې پیسکه یې خلاصه کړه. په یو ریخمین مزې تړلې یوه تڼۍ او د زرو باوونه څو جلا شوې ګونګري راواخیستله او په فکر یې او په فکر کې ډوبه یو ځل بیا په خپلې خولې ایښې د چار لاس محسوس کړ او د جانان له لستونې هغه شلیدلې تڼۍ ولیده کوم چې هغې د هغې په ټټر د باهو په ګونګرو کې نښتې پاتې وه او دا هغه ته هم معلومه نه وه. تللې نظر یې لا همغسې په مزې پرېوتی و خو لږه شیبه وروسته یو ځل مزې ته او بیا هغې ستنې ته وکتل. د مزې له ځای نه د لرې کېدو زړه یې ونه کړ. ورو یې موټی بیرته بند کړ. په شاتلو تللو قدمونو د زیارت نه د وتو په تکل شوه کوم چې د اورېدلی وو چې کله هم څوک له زیارت نه وځي نو شا دې نه اړوي او په شاتللو قدمونو ته ترې وځي. د دې رسم په پوره کولو کې وه چې ټکان یې وخوړ او احساس یې وکړ چې له څه سره ولګېده. ګمان یې کوه چې سلګۍ نیازا او یا به هم للمه وي خو د زړه درزا یې څه نوره ګواهي ورکوله. کله یې زړه داسې درزیدلی نه و احساس کړی خو د ټکان څه ناشنا هم و. په ډار درزیدلی زړه او رپیدلی وجود یې شاته وکتل. د کتو سره یې سترګې خلاصې پاتې شوې. وجود یې یخ او بې حرکته پاتې شو. جانان هم له دې نه څه کم نه و خو له مخکې نه لږ څه بدل شانې په هر سا کې دا ټکې نغښتې وه. زړه مې دمه واخیسته سا واخیسته د چا د سترګو یې بلا واخیسته. ستا د چم خاورې چې په چا پرېوتې هغه د بل عالم ښکلا واخیسته او دغه د بل عالم ښکلا کې ورک دوه زړونه هر څه نه بې خبره یو بل ته نږدې د یو بل په خوا کې ول او د سترګو په ویان د نظر ډیر څه ویلي وو اورېدلي ول. جانان په ورو د ماڼوګلې لاس ونیو او د هغې بند موټي ته یې پام شو. ماڼوګلې هم په خوله څه ونه ویل او د جانان په سترګو کې پوښتلي سوال ځواب یې د موټي په خلاصولو سره او په هغه ورېښمین مزې تړلې تڼۍ او څو ګونګري د جانان ورغوي کې کېښودې او له هماغه وخت نه یې د جانان ملې مینه څرګنده کړه. یو نظر یې یو بل ته په کتو سره دواړه د ستنې خوا ته روان شول او په ګډه د نیاز مزه ستنې پورې غوټه کړ. دوه زړونه صرف دا احساس کوو چې
مینه ژوند، مینه هستی ده، مینه ټول زندگی ده، مینه سترګې د جانان دی، یو خایسته شانتی مستی ده. ستا د سرو شونډو خندا کې مینه تنده د مستی ده، مینه ستا مسته خندا ده، مینه ستا خایسته ځواني ده، مینه شان د بندګۍ ده، مینه رنگ د زندگی ده. حال د زیارت پر شا پټو همزول د دې منظر په کتو سلګۍ او نیازا حکې پکې پاتې وي. خو د لال مې دې خبرې چې ما ویل چې دا د نیاز مزې به ضرور کار ورکوي ټول بیرته ځای ته راوستل. د ماڼوګلي اوږده باڼه د هغې د غټو ځلاندو سترګو پرده شوي ول او ښکته په ګاټو پراته ول. جانان هم له عینه تک سور اوښتی و او نه پوهېده چې څه وکړي. د دوی د حیا ناکې مینې پرخې د سلګۍ نیازۍ او للمې په اننګو هم پرېوتې وې. للمه وړاندې ورغله او د جانان په لاس کې د ماڼوګلې لانیولی لاس یې ور رو خلاص کړ. ویې ویل، لالا اوس هم دومره بس ده، نور به که خیر وي بیا وشي. او په کړس کړس خندا سره درې واړو ماڼوګله له لاسه ونیوله او له زیارت نه په وتو شوې. ماڼوګله خو له دوی سره په مخ روانه وه، خو روح یې هر سایه د جانان په نیوکه کې و، نه پوهېده چې چیرته او چیرته ځي. جانان هم ساوتلی لکه څوک یې چې روح له تن نه جلا کوي ګړنګ د ستنې خواته ولاړو. او د زړه تسل یې دا دوه بیتونه وو: دا درد زما د زړه، زما ارمان څومره ښایسته دی، هر څوک مې قاتل دی خو جانان څومره ښایسته دی. د جانان له حیا ډکه مینه اوس نو کور کې هم له چانه پټه نه وه. نازکې دا خبره د مور او د جمال تر غوږ رسولې وه. د جانان واده او د هغه هر ارمان پوره کول د جمال لویه هیله او ملاتړ یې کړی و، چې که خیر یې راضي به او د جانان د ارمان به پوره کوي. جانان هم پټ په زړه کې د جمال لالا د راتلو لارې څارلې او کله خو به د نازکې له زورولو نه خلاصېده. که خوا بتلاو که دی خوا دا سندره بایی ور تا پو گنگوسی ویالا موگ بناوی راوڑو مازدیگار دا. مور بایی هم پت لزان سره ور تا وخندل. دا جمال پا موبایل باندی کم چی یو میاشمخ کی د خپل ملگری پا لاس مور تاستولو خبری وشوی و حاغی تا یقین ور کرد چی که خیر وی راتلون که پانشنبه تا برازی. دا دی خبری اوری دو سره د زوی په انتظار کې د مور بیقرار سترګې لارې ته وي. جانان او نزکه هم د دې خبرې په اورېدو سره په جامو کې ځایېدل او د انتظار دا شیبې که څه هم لنډې وي خو د دوی ته ډېرې اوږدې ښکارېدې. جانان د جمال د راتلو زیری فیض اکا باندې هم وکړ. هغه هم د ده په خوشحالۍ ډېر خوشحاله وه او دواړو هره ګړۍ په شمیر نیولې وه. او دا د نن د پنجشنبه ورځ وه او دا د انتظار شیبې پای ته رسیدلې وې. جمال کور ته رارسېدلی و. له ډېرې مودې وروسته د زوی په لیدو د مور په مخ د اوښکو رودونو د درېدو نوم نه اخیسته. د جانان او نازکې لپاره دا خوښي د اختر نه کمه نه وه او همدارنګه په بربټۍ کې فیضاکا د شپېلۍ غږ لکه د کشکرې چاته د غوښیو زیری ورکاوه. جمال او جانان د مور په مخ دوه سترګې وې او په دې ټوله دنیا ورته روښانه وه. مورکۍ له دې خوشحالۍ نه په جامو کې نه ځایېده. د ژوند په دې سرمایه ځان ورته شتمن ښکارېده. کله به یوه ته کتل، کله به بل ته، او د خدای شکر به یې پر ځای کوه. جانان خو به لا کله لږ وځوروله چې مورکۍ مشر زوی دې راغلی، نو زما په قصه کې نه یې. مورکۍ به ورته په خندا شوه او نازکه خو د جمال لالا ورته راوړلو ډالیو په لیدو نه مړېده. د جمال په کور کې لا درې ورځې وتې وې، خو کله به چې د باندې د تلو په تکل و نو جانان به ترې وپوښتل لالا چېرته ځي. نو نازکې به په کړس کړس وخندل او ورته به یې وویل، نه لالا چېرته نه ځي، چېرته نه ځي. په مطلب باندې جمال هم پوهېده او د جانان د پوښتنې او د نازکې په کړس کړس خندا جمال ته هم ډېر خوند ورکاوه. ځکه خو به یې کله د جانان د ضرور لپاره هسې وویل چې زه به لاړ شم. جانان هم نور په دې پوهېدلی و چې جمال لالا د ده له دې حالت نه خوند اخلي، ځکه به یې ځان غلی ونی او هڅه به یې کوله چې د چېرته ځي خبره یې له خولې ونه وځي.
یو سهار جمال له مور سره د خبرو اترو نه وروسته د ګل خان اکا د کور په لور روان شو. نازکې دا خبره د جانان ته غوږ رسولې وه چې لالا نن چېرته ځي. مور یې نازکه او جنن په یو ورک انتظار کې ډیر بېقراره وو، خو یو بل ته یې څه نه ویل او نه یې په یو بل ځان پوهاوه. خو کله چې جمال کور ته راغی نو لږ غلی شان ښکارېده، هڅه یې کوله چې څوک پرې پوه نه شي. دا ګړی جانان کور کې نه و. نازکې ته یې د چای لپاره وویل او نور له مور سره په ګونګوسو شو. جانان چې کله راغی نو هڅه یې کوله چې څه ناڅه پوه شي، خو له حیا نه یې غږ نه کاوه. وسوسه یې زړه کې زیاته وه. همدا راز جمال څو ځله د ګل خان اکا کور ته راورغلی و. دا چې د ده او د ګل خان اکا تر منځ څه خبرې شوې وي لا په ډاګه نه وي. خو دا ځل جمال په ټینګ عزم سره یو ځل بیا د ګل اکا د کور په لور روان شو. ګل خان اکا د جمال په لیدو د تل په شان له ځای نه راپاڅېده او جمال یې په تندي ښکل کړ او روغبړ سره یې وویل: جمال خانه، زویه په راتلو دې هم خوشحالیږم او هم ډیر خفه شم چې زما له کوره خالي ځولۍ ځې. دا سوال مې ومنه، له دې کاره تیر شم. جمال لږ مسک شو. ویل ګل اکا، سوال ته خو زه راغلی یم او راځم. نو دا خالی ځولۍ ته له ګلو ډکه کړه، هر څه ستا په لاس کې دي. خبره داسې وه چې ګل خان اکا له همغه اول ځل نه جمال ته نه کړې وه او ویلی وه چې که مخکې راغلی وی نو بیا هم څه خبره نه وه، دا کار به شوی وی. که څه هم ګل خان اکا د جمال او جنن په کړو وړو او ژوند باندې هیڅ اعتراض نه درلود او لا ډیر پرې ګران هم ول او د دوی د همت ستاینه یې کوله، د جمال سر به دې نه خلاصېده چې د هغه د انکار وجه څه ده. او ګل خان اکا هم دا نه واضح کړی چې ولې او د انکار علت څه دی، نو ځکه جمال لا تمه نه وه ترې شکولی. خو دا ځل هغه ورو شان جمال ته په ډاګه کړه چې مخکې نه د هغه یو ملګري فتح خان ته په تمه دی. د هغه یو ملګري فتح خان ته دی ته په دې حق له خبرې کړې وه او ده هم د هغه د زړه ساتلو لپاره ورته هو کړې وه. خو دا تر اوسه صرف د دوی ترمنځ شوې خبره او تېره شپه ګل اکا فتح خان سره هم په دې حق له غږېدلی وو او هغه په کور کې هم ویلی وو. ځکه مخکې نه نورو ته دا خبره معلومه نه وه، که څه هم دا خبره پخه نه وه. هغه زیاته کړه چې نشي کولی له خپلې ژبې واوړي. د جمال ټینګار سره ښایي په دا دوه هفتو کې د مڼوګلي واده برابر کړي. ښایي ګل خان اکا له دې کشمکش نه د خلاصون لپاره داسې کول غوښتل، خو د جمال هڅه دا وه چې ګواکې ګل خان اکا ته به په دې قناعت ورکړي او راضي به یې کړي چې له ژبې نه لاوز نه په شرعي توګه د نجلۍ رضامندي په رشته کې ضروري وي. خو دلته د دوه زړونو خبره د شرایط مطابق د نجلۍ د رضامندۍ خبره مهمه نه وه. محمد پښتون ګل خان اکا له خولې نه د هو ټکی وتل ول چې هغه لا د مخه فتح خان اکا ته کړی و. او دلته د چا د مینې، د چا رضامندۍ، د چا زاریو هیڅ ارزښت نه درلود. جمال ښایي چې په ژوند کې د پلار له مرګ نه وروسته دا دوهم ځل و چې خان یې ډیر بې وسه وګڼه او هر ځل په خواشینۍ کور ته راستنېده. د هر څه پټولو هڅه یې کوله چې په جانان به دا اغیزه ونه کړي، خو دا خبرې نورې د پټېدو نه وي، ځکه په دې نږدې کې د مڼوګلې د واده انګېزې خورې وي. جانان لا په خپل نیمګړی قسمت نه و یقیني شوی. لا یې زړه نه منله چې ګواکې خپله مینه د خپل ژوند د خوښي او د خپل ارمان به داسې ډیر ژر او په اسانه له لاسه ورکړي. پریشانه حال او ناقراره زړه او ذهن یې د حل لاره نه موندله او هڅه یې دا وه چې یو ځل مڼوګلې ته د زړه حال ورسوي او له حاله یې خبر شي چې ښایي دا هم اوس د خوب او خیال خبرې وي. ګل خان اکا د دوی د مینې خوشبویي سون کړې وه، ځکه خو یې غوښتل چې د مڼوګلې واده ژر وکړي او د وتو لارې هم پرې بندې وي. ښایي ګل خان اکا څه بل څه ګڼله، خو د جانان مینه دومره بې توره نه وه. مادو چې د انګېزې اورېدلې وې نو د جانان لیدو ته راغی او له فیض اکا نه وروسته دوهم سړی و چې جانان کولی شو خپل غم ورسره شریک کړي. د جانان په سترګو کې د اوښکو ډنډوکي جوړ کړي ول، لکه چا چې لستوني کلک نیولی وي. په نغښتې مرۍ وویل: یارو، داسې خو باید ونه شي، دا هر څه نه شم منلی او نه یې زغملی شم. اخر ما خو څه ګناه نه ده کړې،
مادو هم غلی و او د جانان د تسل لپاره ورسره هیڅ نه و. د جانان خبره ورته سمه او په ټول برابر ښکارېده. دواړو په ورو ورو قدم اخیست او له بره خوا د فیض اکا د شپیلۍ سا وتلې او رپیدلې اواز اورېدل کېده. د جانان له خولې یو سوړه سویلی ووت. ناامیده له اوښکو ډکې سترګې د اسمان په لور وکتل. ورو یې وویل: بخته په ما دی چې پیرزونه وه، زما معصوم زړګی دې ولې پرې مین کړ؟ جمال دا خپله بېوسي او د جانان درد دیدلې څېره نه شو کتلی. کله خو به زړه سوچونو ته مجبور کړ چې لکه د باز په شان ماڼوګله په پنجو کې راواچ اوچته کړي او د جانان د مینې دنیا ودانه کړ. خو عقل دا یې صلاح نه ورکوله. او بلخوا جانان ته په کلي کې لویشت لویشت ځمکه سور اور ګرځېدلې وه. لا خو چې نن د ماڼوګلې کور ته د نکریزو لپاره د ورا د راتلو یې هم اورېدلی و، نو نه پوهېده چې څه وکړي. په هېڅ صورت یې نه غوښتل چې دا ورځې په کلي کې تېرې کړي او هغه څه وزغمي کوم چې دې د زغملو توان په ځان کې نه ویني. له کور نه د باندې د راوتلو په تکل شو، ځکه یې دا هم نه غوښتل چې د ده د زور په وجه خپل مورکۍ جمال او نازکه ځورېدلې وګوري. له وتو سره یې پرې جمال غږ وکړ: جانانه چیرته ځي؟ د زړه سره جانان خپلې اوښنې سترګې له ورور نه پټې پټول غوښتل. ورو یې وویل: چیرې نه لاله، بېرته راځم. جمال هم چې په حال پوه و ډېر ټینګار یې ونه کړ. جانان له کوره ووت خو نه پوهېده چې چیرې لاړ شي. په سترګو یې ډنډ اوښکو لا لار نه ورکوله. هره لار ورته څو لارې ښکارېدې. له کلي نه په ښکته خوا روان و چې ناڅاپه یې د فیض اکا د شپیلۍ غږ تر غوږو شو او بې اختیاره په آواز پسې رهي شو. تر څو د کلي د ژرندې خواته ورسېده، کتل یې چې فیض اکا هلته ناست دی. خو دا څه تصادفي حادثه نه وه، ښایي دا د فیض اکا تجربه وه چې ناخوښه او ځورېدونکي اوازونه د ژرندې د شور پښتو اوبو او د ژرندې د پلي په شور کې محوه کېږي او په مشکل سره اورېدل کېږي. او د فیض اکا مقصد هم دا و چې د جانان له کلي لرې راووځي، خو له دې سره هم د ډول غږ او د ورا والو د خوشحالۍ ډزو اوازونه اورېدل کېدل، کوم چې د هغوی لپاره د خوښۍ، خو د جانان لپاره د ارمانونو د جنازې ورځ وه. جانان د فیض اکا په لیدو سره نور د خپل صبر او تحمل تسلل له لاسه ورکړ او اوښکې په مخ لارې جوړې کړې او بې اختیاره یې له سترګو اوښکې روانې وې. تا به ویل چې د ژرندې پله په اوبو نه، بلکې د ده په اوښکو روانه ده. فیض اکا نور هیڅ ونه ویل. رپیدلې شونډې په شپیلۍ خښې کړې. د شپیلۍ له غږ سره سم جانان د یوې ونې خواته ځان تکیه کړ او له خولې بې اختیاره دا څو ټکي راووتل: ما ته د درد نخه هجران ووایا، پتړ موخ کلون گریوان ووایا، لکه لالا په زړه داغلی یما، راته باچا د دشت د امان ووایا. له دې سره د فیض اکا د شپیلۍ غږ د اوبو شن شن او د ژرندې درزا لا زیاته کړه. د فیض اکا په سترګو کې هم د اوښکو ډنډوکي جوړول. بل خوا ته کلي ته د ګلخان اکا کور ته د نکریزو لپاره ورا رسېدلې وه. په زور شور سره دریابونه او ډولونه وهل کېدل. د ټوپکو خولې د اسمان په لور وي. بې اختیاره خوشحالۍ ډزې روانې وي. خو د جانان د کلي په خلکو خدای زده ولې ښه نه لګېده. لږه شیبه وروسته د فیض اکا له شپیلۍ نه ګوتې لرې کړې، سترګو ته یې رپ ورکړ تر څو په بڼو پرېوتې څاڅکي وغورځوي. زړه یې غټ کړ او له دې سره یې جانان ته مخ ورواړو تر څو په زغرده جانان دې ته وهڅوي چې ژوند د ماڼوګلې د پلو پیڅکې پورې دې نه تړي. په ژوند کې باید داسې کمزوری ونه اوسي، او ژوند ډېر لوی دی او نور ډېر څه شته. خو دا خبرې د فکر تر حده محدودې پاتې شوې. ناڅاپه یې پام شو چې د جانان سترګې خلاصې په یو بې حرکته حالت د په لورې بېره په پاتې دي او په سپین ټټر یې د سرو وینو لیکه لورایه ښکارېده. په ورخطا هغه ته ورنږدې شو، پرې غږ کړ: جانانه. د زړه سره خو جانان نه غږ ووت او سړه خوا د ده غېږ کې راپرېوت. له فیض اکا نه نور ورخطا و. تا به ویل که د سینې قفس نه یې چا زړه بوټ راوویسته و.
وستوی نه پوهیده چې څه وکړي. سترګې د اسمان په لور پورته کړې او بې درېغه چیغې یې له خولې ووته. هاخوا جمال چې د جانان په لټون کې له کور راوتلی او د نورو ځایونو لټونې وروسته په دې لور راروان و چې د فیض اکا ګړنګ لیونې چیغه یې تر غوږو شوه. لا په قصه پوه نه و، خو د وجود د رګونې بېواکه او غوښې رپېدې په وار رارسېدو سره یې سترګې په جانان ولګېدې او سترګې لکه سو راوتلې پاتې شوې. تا به ویل چې چا ښه په زوره لینګته ورکړه، په دواړو زنګونونو په ځمکه راپرېوته او په جانان یې خپړې کړې. جانانه د زړه سره دا دې څه وکړل؟ خو ډېر ژر جمال او فیض اکا په مخ باندې تر څنګلو پورې لاسونو راښکلولو سره د خپلو اوښکو تختولو ناکام هڅه وکړه. دواړو یو بل ته په کتو سره لاسونه یو بل ته ورکړل. جانان یې غېږ کې راوچت کړ او د پاخه سړک په لور په منډه رهي شول، تر څو وکولی شي ډېر ژر تر ژره جانان د ښار روغتون ته ورسوي. او د قسمت کار ته ګوره چې په دې وخت کې مادو خپل وړوکی موټر کې کوم چې خپل دوکان ته به یې د سودا پکې راوړله، له ښاره نه د کلي په لور راروان و چې ناڅاپه یې دوی ته پام شو. کله چې د جمال په غېږ کې د جانان په وینو ککړ ټټر ته پام شو، څومره چې له قیسې نه خبر و زړه یې د پښو له ګوتو وخوته او چیغه یې کړه: جانانه دا دې څه وکړل؟ او مخکې له دې چې نور څه ووایې وپوښتې، په بیړه یې جانان موټر ته وخیځوه او د ښار د روغتون په لور روان شول. تر څو روغتون ته رسېدل هیچا سره هیڅ د ویلو لپاره نه ول. ټول غلي ول او چا ویلې که هم وای نو څه به یې ویل. ټولو په زړه دا منلې وه چې ښایي جانان ځان ویشتلی وي، خو د فیض اکا په موجودګۍ کې دا خبره ردوله. خو په دې هم ځان ته چا یقین ورکولی، ځکه چې جانان سره داسې څه نه ول او هغه د هغو کمزورو خلکو نه هم نه وو چې خپلې مینې ته داسې د پای ټکی کیږدي. او دا هم دوی ته د منلو وړ نه وه چې څوک به داسې وي چې د جانان په شان د مینې خزانه باندې په داسې بېرحمانه توګه تیری وکړي. له دې لاجوابه او معنا ډوله ګونګیو فکرونو او سوالونو سره د ټولو پر مخ د اوښکو ردونه روان ول. دا خبر کلي ته هم رسېدلی وو. د جانان د حال څه واضح پته نه ولګېدلې. ټول کرۍ شپه د روغتون په تمځای کې هاخوا دېخوا تلل راتلل. د شپې خورې تیارې د رڼا نوم نه اخیستو. ښکارېده چې نوره به رڼا نه راځي، نور به لمر خپلې زرینې وړانګې نه خوروي. ښایي زړه یې نه غوښتل چې خپلې وړانګې په دنیاوالو وغوړوي. ناغوښتلې ناراضه په راختو شو. د اوښکو پر خیلا د جمال په سترګو او مخ خورې وي. ډاکټر یې لا خوا راغی او د هغو سوالونو معنا هم ماما حل یې راوړ، کوم چې د ټولو په زړونو کې د وینو ډنډونه جوړ کړي وو. ټولو ته جوته شوه چې جانان د هوایي ډزو په سړه مرمۍ لګېدلی او هغه هم د ماڼوګلې د واده په خوشحالۍ ډزو. او هغه سړی مرمۍ هغه له دې بېرحمې بېمینې دنیا نه او د هغو دردونو نه چې د ګلخان اکا پښتو ورکړي ول بېغمه او راحته کړ. نور به یې زړه د ماڼوګلې په مینه کې د ماڼوګلې په نوم نه درسېږي، نور به یې د مینې درد نه احساسوي، نور به د ماڼوګلې په یاد کې مس د فیض اکا د شپیلۍ آواز ته لاس تر اسمانه نه اوچتوي، نور به د ناز له کرس کرس خندا سره نه خاندي، نور به له جمال لالا نه نه پوښتي چې لا چېرته ځي، او نور به خپلې مورکۍ ته مادو ته او نورو ته نه وایي چې زه تابعدار یم. او د فیض اکا ناویلې خبره غلطه ختلې وه. د جانان له مینې سره سره د جانان ژوند هم د ماڼوګلې د پلو په پیڅه کتړی وه. د روغتون یو سپین موټر چې په سر یې یو سور رنګه څراغ بلېده او مړ کېده، ما لیدلې چې کله کله دغه موټر ډېرې دردېدلی چې ګړنګې چیغې وهي، خو نن په ډېر آرامه او چوپه چوپتیا د کلي په لور راروان و او د مینې جنازه یې د کلي په لور راواړوله. تا به ویل چې د اسمان پرښتې بدره کوي او په بیړه د خپل کلي او خپل ماڼوګلې په لور په ورا راځي. که څه هم خبر د ګل اکا تر غوږو رسېدلی وو، داسې برېښېده چې یو دروند پیټی د ګل اکا پر اوږو پروت وي او د وړلو توان یې نه لري او یا کومه غټه ګناه ترې شوې وي. یو ورک حالت کې وو او ټولو ته یې ویلي وو چې تر څه وخت دا حال ونه وایي او ماڼوګلې ته خو بالکل نه. خو د ګل اکا کور ته راغلی، لا بې خبره ورا د ډولۍ د وړلو په تمه او هڅه کې ول او ګړنګې سندرې اورېدل کېدې: ستا له ښایسته ستا له سترګو قربان شم، تا له بې دمې ګولۍ چا درکړې دي نه.
بلخوا هغه مجبوره د چا د زړه د چا د نیمګړی ارمان. شاهزادګۍ د واده په جوړه کې لکه د څوارلسمې سپوږمۍ په ظاهري په ظاهره ښکلي، خو د ګل اکا پښتنې ژبې ورکړي داغونه په زړه داغلې له خپل ځان نه ورکه لکه یو خالي کالبوت ناسته وه. او د حیا نه ډکه د شین ټیکري پیڅکه یې پر مخ خورا پرته وه. للمه یې څنګ ته ناسته وه او د اوښکو رودونه یې پر مخ را روان ول. ټولو دا ګڼله چې ګواکې د همزولي د جدایي اوښکې دي، خو ماڼوګلې ته یې څه نوره ګواهي ورکوله. او د للمې اوښکو لکه د جنن په زړه لګېدلې سړی مرمۍ د ناخبرې ماڼوګلې په ناقراره زړه هم ګزارونه کول. او د ماڼوګلې په ذهن کې سوالونه زګول، کله به یې للمې ته کتل، کله سلګۍ ته، او کله به یې هم د نیازي په لور د سوال ځولۍ غوړوله. او د خپل په زړه لګېدلې جانان د حال پوښتلو ناکمه هڅه یې کوله. نیازه او سلګۍ چې مخامخ ورته ناستې وې وی نه شو کړای چې څه ترې پټ کړي. په زړه یې د برداشت حد تمام ولید. د سترګو په دې سوال او ځواب کې نیازي او بنګړۍ له لاس نه راوویست او په زرپ یې مات کړ. او دواړه نور تاب رانه وړ له کوټې ووتې نازولې همزولې د سترګو په رپ یو د بل په خبره پوهېدلې. تا به ویل چې په دې کار سره یې الف نه تر یې پورې ټوله قصه ورته کړي وي. د بنګړۍ له ماتېدو سره د ماڼوګلو په سترګو په زړه تیاره خوره شوه. څوک یې په حال نه و خبر. پر مخ پرېوتې پلو یې د دې حالت پرده شوی و. للمه هم له دې حالت نه بې خبره لا هم د ماڼوګلې لاس په لاس کې نیولی و. پر مخ یې مړې اوښکې روانې وې. ګمان یې نه کاوه چې د نیازۍ په اشاره به پوه شوي وي. لږ ځنډ نه وروسته نیازه او سلګۍ چې ښایي زړونه یې چرته پناه لږ خالي کړي وو بېرته راغلې. د ماڼوګلې په خوا کې نږدې کېناستې او یو د بل تسل لپاره یې لاسونه وروشان یو بل ته ورکړل. خو په لاس کې د ماڼوګلې نیولې لاس څه کرخت غوندې ورته ښکاره شو. په لاس یې د سلګۍ لاس ته زور ورکړ. درې واړو زړه ټکان وکړ. سره نږدې شوې ورو یې د ماڼوګلې پر مخ پرېوتې پلو پورته کړ. د ماڼوګلې ښکلې بشر لا ښکلی ښکارېده، خو لږ تغییر سره د بدل شوي قسمت کرخې د ماڼوګلې پر مخ لورایه ښکارېدې. نیازه، سلګۍ او للمه درې واړه د دې منظر په لیدو سره کرختې پاتې وې. او د ماڼوګلې کرخت حالت هم دا نه شو بیانولی چې دا یې بدقسمتي وه که خوشقسمتي، دا یې ناکامي وه که کامیابي، دا یې غم وه که ښادي. خو د ماڼوګلې له پوز یو خولې نه راغلي د وینو نرۍ لیکې دا ثابته کړې وه چې په مینه کې له جانان نه کمه نه وه، وفا یې د جانان له وفا کمه نه وه، او پښتنه مینه یې د ګل خان اکا له پښتو نه کمه نه وه. لا هم لانګن د سندرمارې غږ اورېدل کېده او انګیزې کولې. ماڼوګلې ماڼو رژېږي، مستې قلندرې کاروان بریږي. د ناول پای.